د کانفرنس په نتیجه گیری کې دا نتیجه گیری د کانفرنس وشو چې ټول ملکونو د افغانستان خبره د افغانستان د دې جنگ بندیدل دای د افغانانو داسې یو حق وګڼل چې دا جنگ دلته بند شي او د دغې مذاکراتو او د دغې سولې مالکیت د افغانانو لري او د دې د هغه دوی خپل چې په خپل ملک کې پوهېږي په څه طریقه باندې دوی خپلې مسلې دپاره لاره جوړه کړي هغه د هم دوی وکړي او موږ نړیوال به د هغې ملاتړ وکړو او د طالبانو نه مستقیم وغوښتل چې د افغانستان حکومت سره باید تاسې خبرې وکړي.